دراد مبارکه سوره چی د قران عظیم شان دیار لسمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. درې څلوېښت آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري. الف لام میم را تلك آیات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ألف لام ميم را دغد إلهي كتاب آياتونه دي او چې ستاد رب لوري پر تابان دي نازل کړی شوي دي هغه ذاتن حق دي خو ستاد قوم زیاتره خلک نه مني. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. مغا الله دای چې هغه آسمانونه لستنو پرته هم داسې در ولی دی چې تاسې په خپل ګوري به هغه د خپل سلطنت پر تخت باندې ځلاند شو او هغه مر او سپوږمۍ د یو قانون تابع ګرځولی د دې ټول نظام هر شی تر یو ټاکلي وخت پورې چلیږي او همغه الله د دې ټول کار تدبیر کوي. هغه نښانې په ډاګه څرګنده بیانوي ښایي چې تاسې له خپل رب سره په یو ځای کېدو باور وکړئ. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. او همغه ده چې دا ځمکه یې غوړولې ده په دې کې د غرونو میخونه ټک وهلي دي او سیندونه یې بهولي دي. همغه د هر راز میوو جوړې پیدا کړي دي او همغه په ورځې باندې شپه خوروي. په دې ټولو شیانو کې د هغو خلکو لپاره سترې نښانې دي چې له غور او فکر کولو څخه کار اخلي. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. او ګوري په ځمکه کې بیلابیلې سیمې دي چې یو له بلې سره نښتې دي. د انګورو باغونه دي، کښتونه دي، د خرما ونې دي چې له هغو نه ځینې یوستوې یعنې له یوې تنې نه دي او ځینې غبرګې ټولې په یو اوبو خړوبیږي خو موږ د ځینو خوند ډېر ښه کوو او د ځینو لږ. په دغو ټولو شیانو کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې له پوهې نه کار اخلي. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اوس که ته حیرانیږي نو د حیرانتیا وړ د خلکو دا وینا ده چې کله چې موږ مړه شو خاورې شو نو آیا موږ به بیا له سره راپیدا کړی شو؟ دا هغه خلک دي چې دوی په خپل رب کافر شوي دي. دا هغه کسان دي چې د دوی په غاړه کې توقونه غورځېدلي دي. دوی دوزخیان دي او په دوزخ کې به د تل لپاره اوسېدونکي وي. ویستعجلونک بالسعة
السيئات قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. دوی لنیکینه مخکې د بدی لپاره تلوار کوي، په داسې حال کې چې له دوی نه مخکې چې کومو کسانو دغسې کړنلاره نیولې ده، پر هغو باندې د خدای د عذاب د عبرت وړ مثالونه تیر شوي دي. حقیقت دا دی چې ستا رب د خلکو له تیریو سره سره هغو ته بښنه کوي، او دا هم حقیقت دی چې ستا رب سخت سزا ورکوونکی دی. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. دغه خلق چې ستا د خبرې له منلو یې انکار کړی دی، یعنې کافران وایي چې په دغه سړي باندې د ده د رب له لوري کومه نښانه ولې یې نازل نه کړی شوه؟ تو خو صرف خبر ورکوونکی او د هر قوم لپاره یو لارښود دی. الله یعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. الله د هر حاملې د ګیډې نه خبر دی، څه چې په هغې کې جوړیږي په هغه باندې هم هغه پوهیږي، او په هغه کې چې څه کمایی یا زیاتوالی راځي له هغه څخه هم هغه باخبره دی. د هر شي لپاره د هغه په وړاندې یوه اندازه ټاکلې ده. عالم الغیب والشهادة الكبیر المتعال. هغه په پټ او ښکاره هر څه باندې عالم دی، هغه لوی او په هر حال کې د لوړتیا خاوند دی. سواء منکم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. لتاسنا كم تسوك بزور وغيجي ياورو او څوک د شپې په ترګمۍ کې پټ شوی وي یا د ورځې په رڼا کې روان وي، د هغه لپاره ټول یو شانته دي. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من د هر چا وړاندې وروسته ټاکل شوي څارونکي دي چې د الله په حکم سره د هغه څارنه ساتنه کوي. حقیقت دا دی چې الله د هیڅ قوم حالت نه بدلوي تر څو پورې چې هغوی خپل اوصاف نه وي بدل کړي. او کله چې الله کوم قوم ته د سزا ورکولو فیصله وکړي، نو د هغې مخنیوی د هیڅ چا په وسیله نه شي کېدای. نه څوک د الله په مقابل کې د دغسې قوم ملاتړ او ساتندوی ګرځېدلی شي. هو الذی یریکم البرق خوفا وطمعا وینشئ السحاب الثقال. همغه ذات دی چې تاسې ته برېښنا ځلوي چې د هغې په لیدلو سره هم اندېښمن کیږئ او هم هیلهمن کیږئ. همغه ذات دی چې له اوبو نه ډکه وریز راپورته کوي. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. ده وريز كرسهار ده غل سناصر ده هغه پاکی بیانوی، او پرختی ده هغه هیبتنا پلرزیدو ده هغه تسبیح وی. هغه کرسیدون که برېښناوې لیږي، او په چا باندې چې خوښه شي هغه په همغه حالت کې راغورځوي چې کله خلک د خدای په باب په شخړه اخته کیږي. په واقع کې د هغه تدبیر ډیر قوي دی. له دعوة الحق والذین يدعون من دونه لا يستجيبون لهم
بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. مغتا بلن ورکول حق دی پاتې شوې هغه نورې هستۍ چې دوی ورته له هغه پرته بلنه ورکوي هغوی د دوی د دعاګانو هیڅ ځواب نشي ورکولی. هغو ته بلنه ورکول خو داسې دي لکه څوک چې اوبو ته لاس اوږد کړي او ورنه وغواړي چې راشي زما خولې ته، په داسې حال کې چې اوبه هغه ته رسیدونکي نه دي. کټ مټ همدغه شان د کافرانو دعاګانې هم هیڅ شی نه دي مګر یو بې هدفه فایر دی. د اراد مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان دیارلسمه سوره ده، په مدینه منورې کې رانازله شوې ده. درې څلویښت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له پنځلسم آیت څخه اورئ. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجب کیږي. ولله یسجد من فی السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. غخو همدا الله دای چې هغه ته د ځمکې او آسمان هر شی که خوښ وي که ناخوښ سجده کوي، او د ټولو شیانو سیوري سهار او ماښام د هغه په وړاندې ټیټیږي. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. لدينا پختنه وكراد آسمانون وزمكي رب سوك ده وای الله. بیا دوی ته ووایه چې کله چې حقیقت دا دی، نو آیا تاسې له هغه پرته داسې معبودان خپل کار جوړونکي انګیرلي چې په خپله د خپل ځان لپاره هم د څه ګټې او زیان واک نه لري؟ ووایا آیا ړوند او سترګور یعنی بینا سره برابریږي؟ آیا رڼا او تیاره یو شان وي؟ او که داسې نه ده، نو آیا د دوی انګیرلو شریکانو هم د الله غوندې څه شی پیدا کړي دي چې د هغه له امله د پیدا کولو موضوع پر دوی باندې د اشتباه وړ ګرځېدلې ده؟ ووایه د هر شی استوونکی یوازې الله دی، او هغه ایکی یو پر ټولو برلاس دی. انزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. الله له آسمانه اوبو ورولی او هر لختی ویالی د خپل ظرفیت په تناسب را واخیستې وبهیدل. بیا کله چې سیلاب را پورته شو، نو په مخ باندې زګ هم راغی، او همدغسې زګ پر هغو معدني جواهرو باندې هم را پورته کیږي چې خلک هغه د ګاڼې، لوښو او نورو شیانو جوړولو لپاره ویلې کوي. په همدې مثال سره الله د حق او باطل موضوع روښانوي. کوم چې زګ دی هغه بې ګټې له منځه ځي، او کوم شی چې د انسانانو لپاره ګټور دی هغه په ځمکه کې پاتې کیږي. په دې ډول الله په مثالونو سره د خپلې خبرې ښوونه کوي. الذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به
أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. کومه کسانو چې د خپل رب بلنه ومنله د هغو لپاره ښېګڼه ده، او چا چې هغه ونه منله هغوی که د ځمکې د ټول شتمنۍ مالکان هم وي او همدومره نور ورسره کړي، نو هغوی به د خدای له نیونې څخه د ځان ژغورلو لپاره د فدیې په ډول د هغې ټولې ورکړې ته چمتو شي. دا هغه کسان دي چې په بده توګه به حساب ورڅخه واخیستل شي، او د هغو استوګنځای دوزخ دی، ډېر بد استوګنځای. أَفَمَنْ يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقُّ كَمَنْ هُوَ أَعْمَى إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. خانو دا څنګه کېدای شي چې هغه څوک چې ستا د رب دغه کتاب چې هغه پر تا باندې نازل کړی دی حق پیژني، او هغه څوک چې د دې حقیقت له پلوه ړوند دی دواړه یو شان شي؟ نصيحت خو خياران خلق مني. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. او د هغو کړن لاره دا وي چې له الله سره خپله ژمنه پوره کوي، هغه له تړون نه وروسته نه ماتوي. د هغو چلند دا وي چې الله چې د کومو اړیکو ټینګولو حکم کړی دی هغه ټینګوي، له خپل رب نه ویریږي، او د دې خبرې په اندېښنه کې وي چې نه چې چیرته له هغو څخه بد حساب واخیستل شي. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. د هغو دا حال وي چې د خپل رب د رضا لپاره له زغم نه کار اخلي، لمونځ قایموي، زموږ له ورکړې روزۍ نه په پټه او ښکاره لګښت کوي، او د بدۍ مخنیوی په نیکۍ سره کوي. د آخرت کور د همدغو خلکو لپاره دی، یعنې داسې باغونه چې د هغو همیشنی استوګنځی به وي. هغوی به پخپله هم پکې ننوځي، او د هغو له پلرونو، نیکونو، او د هغو له میرمنو، او د هغو له اولادونو څخه چې هر څوک صالحان وي، هغوی به هم له هغو سره هلته لاړ شي. ملایکې به له هرې خوا نه د هغو د هرکلي لپاره راشي، او هغو ته به ووایي چې پر تاسې سلامتیا ده. څنګه چې تاسې په دنیا کې له صبر څخه کار واخیست، د هغه په برکت نن تاسې د دې وړ ګرځېدلی یاست. نو څه ښه دی دغه د آخرت کور. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. پاتش ول هغه خلق چې د الله ژمنه لکلک تړونه ورسته ماتوي، او هغه اړیکې غوڅوي چې الله د هغو د پیوندولو حکم کړی دی، او په ځمکه کې فساد خوروي، هغوی د لعنت وړ دي، او د هغو لپاره په آخرت کې ډیر بد استوګنځای دی. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. چاته چې د الله خوښه شي پراخه روزي وربخي، او چاته چې خوښه شي لنډه تنګه روزي ورکوي. دا خلک په دنیوي ژوندانه کې خوشحاله دي، په داسې حال کې چې د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند له ناچیز متانه پرته نور هیڅ نه دی. ویقول الذین کفروا لولا
انزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. دغه کسان چې د محمدی رسالت له منلو نه یې انکار کړی دی وایي پر دغه سړي باندې د ده د رب له لوري کومه نښانه ولې نازله نه شوه. ووایه د الله چې چاته خوښه شي ګمراه کوي او هغه خپل لوري ته د ورتګ لاره همغه چاته ښیي چې هغه لوري ته ور وګرځي. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ام دغسی خلق دی هغه کسان چې حقوق دی پیغمبر بلنه منلې ده او د حقوق زړونو ته د الله په یاد سره ډاډینه ور په برخه کی. خبردار اوسی ام دغه د الله یاد هغه شی دی چې په هغه سره زړونو ته ډاډینه ور په برخه کی. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. نو کوم کسانو چې د حق بلنه ومنله او ښه عملونه یې سرته ورسول هغوی نیک مرغه دي او د ښه عاقبت خاوندان دي. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ای محمد صلی الله علیه و سلم په همدې شان سره مونږ ته په یو داسې قوم کې د پیغمبر په حیث لیږلی چې له دوی نه مخکې ډېر قومونه تیر شوي دي تر څو چې ته دوی ته هغه پیغام واوروي چې مونږ پر تا باندې نازل کړی دی په داسې حال کې چې دوی په خپل مهربان خدای باندې کافران شوي دي. دوی ته ووایه چې هماغه ذات زما رب دی له هغه پرته بل هیڅ معبود نشته پر همغه باندې ما توکل کړی دی او هماغه زما د ورګرځېدو مرجع ده. ولو ان قرآنا سیرت به الجبال او قطعت به الارض او کلم به الموتى بل لله الامر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله ان الله لا يخلف الميعاد. او څه به شوي وو که کوم داسې قرآن نازل کړی شوی وای چې د هغه په زور سره غرونه خوځېدلي وای یا ځمکه څیرې شوې وای یا مړي له قبرو څخه راوتلي غږېدلي وای د دغه ډول معجزو ښودل څه ګران نه دي بلکې ټوله واکمني یوازې د الله په لاس کې ده. نو آیا مؤمنان تر اوسه پورې د کافرانو د غوښتنې په ځواب کې د کومې معجزې راتګ ته په تمه ناست دي او په دې پوهېدلو سره ناامید شوي نه دي چې که الله غوښتي وای نو ټولو انسانانو ته به یې هدایت کړی و؟ کومو کسانو چې له خدای سره د کفر چلند غوره کړی دی پر هغو باندې د هغو د کړو وړو له امله یو نه یو آفت راپریوتی دی یا د هغو کورو ته نږدې چیرته نازلیږي دا لړۍ به تر هغه پورې روانه وي چې پر هغو باندې د الله وعده ترسره شي. دا باوري ده چې الله له خپلې وعدې نه مخالفت نه کوي. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. لتانا مخي هم پا دیرو پیغمبرانو ملندی وحل شوی دی خو ما تل منکرانو تا محلت ور کرائی دی و پا پای کمی حقوی نیولی دی نو گورا چیز ما سزا سمرا ساخته و. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول
بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. نو آیا هغه ذات چې د هر تنفس کوونکي ګټلې یعنې هغه څه چې کړي دي تر نظر لاندې دي د هغه په مقابل کې دا سپینسترګي کیږي چې خلکو له هغه سره شریکان نیولي دي؟ ای پیغمبره، دوی ته ووایه که هغوی په رښتیا سره د خدای خپل ټاکلي برخوال وي، نو تاسې یې نومونه واخلئ چې هغوی څوک دي. ایا تاسې الله په یوې داسې نوې خبرې خبروئ چې هغه ترې په خپله ځمکه کې ناخبره دی؟ یا څه چې ستاسې په خوله راځي هغه وایي؟ حقیقت دا دی چې کومو خلکو چې د حق د بلنې له منلو څخه انکار کړی دی، د هغو لپاره د هغو مکرونه ښایسته کړای شوي دي او هغوی له سمې لارې څخه منع کړای شوي دي. او څوک چې الله په ګمراهۍ کې وغورځوي هغه ته هیڅ لارښوونکی نشته. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. ده دغس خلق لپارا ده دنیا پا جوندانه که عذاب ده او ده آخرت عذاب لحقنا هم دیر سخت ده. هیچ سوک ده سن نشته چل خدای نده حقوش غورون کیوی. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. لو خدای نه د ویریدونکو انسانانو لپاره چې د کوم جنت وعده شوې ده د هغه شان دا دی چې تر هغه لاندې ویالی بهیږي، د هغه میوې نه ختمیدونکي دي او د هغه سیوری همیشنی دی. دا د متقیانو عاقبت دی او د حق د منکرانو عاقبت دا دی چې د هغو لپاره د دوزخ اور دی. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. ای پیغمبره، کوم خلکو ته چې مونږ مخکې کتاب ورکړی وو هغوی له دې کتاب نه چې مونږ پر تا نازل کړی دی خوشحاله دي. او په بېلابېلو ډلو کې ځینې خلک داسې هم شته چې د ده ځینې خبرې نه مني. ته په ډاګه ووایه چې ما ته خو یوازې د الله د بندګۍ یو حکم راکړل شوی دی او له دې نه منع کړای شوی یم چې څوک د هغه شریک وانګیرم. له دې کبله زه د همغه لوري ته بلنه ورکوم او د همغه خوا ته زما ورګرځېدل دي. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. لهم دي لارخون سرا من دغد فرمان پتوغا پا عربي جبا پرتابان دي نازل کرده. اوس که تا د دې علم سره سره چې تا ته راغلی دی د خلکو د غوښتنو پیروي وکړه، نو د الله په مقابل کې نه څوک ستا ملاتړ او مرستندوی دی او نه څوک د هغه له نیونې څخه تا ژغورلی شي. ولقد ارسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذریه وما كان لرسول ان ياتي بايه الا باذن الله لكل اجل كتاب. لتان مخکه هم مونږ ډیر پیغمبران لیږلی دي او مونږ هغوی د میرمنو او اولادونو خاوندان ګرځولي وو او د هیڅ یو پیغمبر هم د دې وس واک نه و چې بې د الله له اذن څخه په خپله یې کومه نښانه راوړي ښودلی وای. ده هر وقت لپاره یو کتاب ده. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. ده الله چه چتا خوخشی لمنزه وړي او چتا چه خوخشی برقرار وي أم الكتاب لهم غسره ده. وإما نرينك
لنبلونك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. او ای پیغمبر صلی الله علیه و سلام، د کوم شوم عاقبت اختار چې مونږ دغه خلکو ته ورکوو، د هغه کومه برخه که مونږ ستا په ژوندانه کې وروښیو یا د هغه له منځته راتګ نه مخکې مونږ تا وفات کړو، په هر حال ستا وظیفه یوازې پیغام رسول دي او د اعمالو حساب اخیستل زمون کار دی. اولم یرو انا نأتی الارض ننقصها من اطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. آیا دغه خلق نگوری چه مونگ پا دغه سیمی را روانیو او دهغه دایره لحر خواه را تنگو؟ الله حکومت کوی، هیچ چوک دهغه پا فیصلو بانده تجدید نظر کون که نشتا او دهغه پا حساب اخیستلو که چه زند نرازی. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقب الدار. لدوين مخكي چكم خلق تير شوي دي هغوية هم غط غط چلونا چلولي دي خو اصلي فيصل كون كاي چل پر طول معنى يوازي ده الله پلاس كده غپو هيگي چه چوك چگتي او دغه د حق منکران به ډیر ژر وګوري چې عاقبت د چا په ګټه تمامیږي. ویقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا بالله شهیدا بینی وبینکم ومن عنده علم الكتاب. دغه منکران وایي چې ته د خدای لیږل شوی نه یې، ووایه زما او ستاسې په منځ کې د الله شاهدي کافی ده، ورپسې د هر هغه چا شاهدي ده چې د آسماني کتاب علم ولري. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.